चार सदी मसाइक माने कोले तक नहीं पिशावर ला गर्जी काचे कड़े दे यो दाज दे द बहादुर को नीलू गाड़ी ना दा दाज इस खबर ना दबल करो 18 15 पॉइंट ने 3 पॉइंट लीड दे काचे कड़े दे होता ही निसली ना चित्त में तो चलो شروع کوم د الله پاک د ستر نامې نه چډې په خون کې مهربانه ذاتي نوالو یو ډیر اهم سیمی فائنل د کونډي په تاریخی ګراوند باندې وشو کوم چې د پېښور ټیم د 409 غټه په 2 پوینټ باندې باز ټیم داسې رالو چې کله 401 پوینټ مخ کې کله پېښور مخ کې د ټول ناول ملک جان صاحب تاسو ته او بیا بادر خصوصي تاسو ته د دې میچ مبارکي وایو خوشاله اوسې مننه ډیر ګران میچ او ډیر خپل خپل پوینټونه تا او استاد سره چې کوم نور ملګری او رحمت او بابل ملګری وکړو سم احساسوي د کراوډ دومره غټ سپورټ او بیا د ملنګ جان کوچینګ پرته وې بسم الله الرحمن الرحیم د ثوابه سپورټس چینل ز ډیره شکریا دا کوم تاسو مننه کوم جی د ثوابه د خلکو کم کرو چې مولا دلته کې داد را کو دا یقینا د دی جیت ته او دا دا بنو یو چې را 400 یو غټله پېښور یو غټله کبډه یو غټله او د کبډه جیتو دا بل ماشالله د مونږ ناغي 3 پوینټا لیډو د 400 ډیر زبردست ټیم دی ختم دی خو ماشالله زمګ لکانو همت نه بیللو او دوی معاف کیا غلو به کور کا 3 پوینټا لیډیم کور کو 2 پوینټا په نور مو نو زه د دې کراوډ زیاره شو زیات شکریا دا کوم چې زمون دی وړو وړو پلیرانو لای دومره موکا ورکا دادی ول ورکو چې هغه د دې دی سپورټ سره مخ خلالو گیم یو کو او ان شاء الله را روان فینل میچ دی زمونږ ثوابه سره نو امید لرو که خیری چې زمونږ لکان خه تیاری کی دی او خه گیمو کی د خه گیم توقع ته ساتو ان شاء الله مقابله وکي یو زل بیا راځو دلته تاسو ته مخامخ کی و دی ګرون کی ان شاء الله تماشا به درته خیو او تاسو نه ان شاء الله دا امید لرو چې دوا به دوه ټیمونو د پاره کوي هر جی چې کم دی هغه کیږي با چې الګ بچي او لو په خیر سره شي نو یقینا ثوابه یو داسې ګرون داسې تماشه جوړ کړی دا چې ماشالله زه د ثوابه د خلکو په دې شکریا دا کوم د دې د منیجمنت د دې چې کوم ثوابي سپورټس ته د دې ستاسو د کروټ د ټولو شکریا دا کوم او اخیره کې د یو ناره جواب غواړم پاکستان زنده باد را سره رحمت علی بھائی موجود دی کوم چې دې میچ کې ډېر خپل ټکونه رحمت علی یو طرف ته د 400 دومره مضبوط ټیم بیا موهب غونډه کې نیون کې تکونه راوړل سم احساسوي بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو ملګرو شکریا ادا کوم د خپل مشرانو ان شاء الله ګیمنګ بولم کو بولم کو چارته دی ټیم ډیر مضبوط ټیم دی سٹار ټیم خو زم ټول ملګرو جسم نو ډیر ایمانداري او کا او ډیر خسته ګین تنه غټلو ګینډو به خاپې ډیر د مخ کیو په ټکونو راوړو کې تاسو او بادر خپل کمال ښکارا کو په نیون کو کې لګي کمزورې وي روان میچ فائنل سوابای سر دی چې هغه په نیون کو کې ډیر مضبوط ټیم دی او په ټکراړو کې ډېر مضبوط هغه د بار سو پالیسي به اختیاري یاره ان شاء الله ثوابه نیم غټو ځکه چې زموږ ټیم اوس برابر شو ابلونګ میچ کړو ثوابه سره مونږ دوه ملګرو غره ډونه کړیو او موږ بل ریډر داسې نو خښته کې مو کو ان شاء الله ثوابه نیم داسې وای را درو چې ان شاء الله ټورنامن په داونګ غټو د خیره عمومي تور مونږ وګورو نو هوم ګراوند چې د همیشه له مخالف ټیم باندې چغي وای ناري وای دلته تاسو ته چې سمره مینه ملاوي کې د تماشایانو د طرف نه د منیجمنت د طرف نه د مشرانو طرف نه هغه هغه باره کې سو یاره ثوابه ډېر درانه خلک لري او ډېر مینه ناک دي ولوم لري عزت راکو او ان شاء الله دې لبونګه اره پیر راځو چې کلم دې غواړم لبو راځو ول ان شاء الله مهرباني یو بل نیون کې کلاړي موږ سره موجود دي د فائنل لپاره به په نیون کې سایډ سب بهتري راولې ان شاء الله کوشش وکړو د کل له دې گیم د لپاره لکه مثال مونږ ډیر زیات پکړ چې کم ډیر کمزور و او ان شاء الله مونږ به د خپل کلاړانو ته درخواست ورکو چې مثال چې سنگ تک شوه د سیمه مونږ پکړم مضبوطو چې مثال سنگ چې په ثوابي ټیم چې په سٹار باندې د ثوابي شو د 400 شو نو دا مونږ خپل ټیم هم د کو ان شاء الله دا خو زمونږ گیمونه دی په خغه زین مونږ گیمونه دی نه غټلې دي او الله به نور مونږ ته وکړي کې مشال دې دور ډیر او تماشایانو پریشر زیات دی کنه د ملنګ جان د کوچینګ غا راټل او غا ډیر ګران دی بل اصل کې خبر ده مونږ چې د اغ زین روزو د خپل زین روزو نو مونږ باندې د کوچ باندې دوم ریفریشر نی پریشر په مونږ باندې ولې چې مونږ د خپل کوچ د خپل غ عزت غ شمله ولې مونږ چته دا زمونږ په ذمہ باندې نو مطلب د ملنګ جان هغه ډیر پریشر تاسو باندې سیوال دی ټیک شو مینوالو د فائنل با د ثوابای او د پیښور تر دامن زکیږي امید لرو چې ډیر خپل فائنل بکیږي د زیارت پرز باندې
په دیرشم نیټه باندې په فائنل میچ کې د کونډې په دې گراوند باندې تر هغې پورې موږ لرا کې اجازه ته تللو الله پامان.